الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمين ببرك زائم دي فيديو پانزاول نو ماوري فيديو پته لري او شکله قضايي دا چې د دېداري فساد هغه رازونه پاره چمتو شويده چې د محکمې قضات ترمنشتون درلود خو په څرنګوالي تو خبر نه وو یوازې هغ چې تبداغه پورته کيده چې فساد دی خدای چې څرنګه فساد دی او په کوم ځای کې دی او څنګه یې مخنیوي وشي هیڅوک هم نه پېپوهیدل او کڅوک پېپوهیدل نو د هغه په نصيحت چا وګ نګرو په انګلیسي جواب کې وا معلومات چوي وير دیر از ا پرابلم دیر از ا سولوشن یعنی هر چي ته چستون زوي هله ته هل هم بی. نو دي ويستون ز هل لار هغه وخت موندل شي چستون ز پیدا کي چي په کوم ځای کې ده او کستون ز نشي پیدا کوله يا نغه وني چي پيدا کيږي نو بيد حکيم ملاصرد نصر الدين د حق تو کې په منا کې سوال څه خه جوړيږي چستون يور کړي وا او ملا صاحب هغه لاټوله نو گاوانډيا نسترګي په ملا صاحب باندې لګي او سملاسي ملاصرد توازي ورڅخه پوښتې چي ملاصرد سشي په لاټه کېاست مناسب ورته وای چې ستن رانه پا ورکه ده گاونیان ورته وای چې چته د نوره کې شويده چې موږ هم په پیدا کولو کې در سره راست وکوړو مناسب ځواب ورکړي چې د کوټې په منس کې گاونیان د دې خبرې په اوریدو سره تعجب کوي او بیا د مناسب څخه پوښتې چې په کوټه کې در نوره کې شويده نودلته د باندې ولې لاټه وی مناسب دکلیواله په جواب کې وای چې په کوټه کې تیاره ده دلته د باندي راناده نو فکه نو وکړ چې دلته د کوټې نه د باندي پرانا کې به پیدا کړم په هرحال دغه ویډیو ته پرفام سره چې د قضا په اړه چمتو شویده یو څه خبره د مقدمه پتوګه تاسو محترم لیډون کو او لیډون کته دراورم را تر څو موږ په خپل لټول نه او هواد کې د قضا په اهمیت او سرنګوالي پوه شو د اسلام مبارک دین یو کامل او شامل هراخیز نظام در لودون کې دی چې مخې پرځمکې د انسانانو ترمنځ د الهي حکیمت چرټرلاندي د سلییس هوسا او ګاج جون برابرول دي چې ته چکراکا عداوت نه حق ویل ته یو نه د بل حق ورل ظلم او مظلومیت ځای ونه لري او خالق باید د عادل انصاف وروروي شخړو او مشاجراتو خپو پاکه ټوله نه کې ژوند وکړي نو دارې مو کوریا واسنتا پوکاتو و ستراضو دے قضا شرعی معنی ته د اسلام حقوقباهانو قزاتای د حکومت کولو حکم کولو تعریف ور کړای چې د ټولنه دیواګورو د حقوق تفکیک پیژندنې او د نظم درامستکی دوه سبب خي نو کله چې قضا حکومت کولو تا وای او حکومت په فساد کا کار شي نو بیا به څه کوي یا هم زمونږ په عام عرف کې یو پښتون شوی معقوده چې وای کله خلکو سره د داواش نو قاضی ته بوور شي وکاله قاضی سره د دعوې نوچا ته ورزي آیا په دې اړه مو فکر کړئ قضا په اسلام کې یو وازیم او مهم منصب دی او په دین کې د خاص مرتبه درلودونکی دی جهمیت لیدي سرګندګي چینو مور عظیمه د پخپله د انبیاء علیه السلام په واسطه سکه رسیدلې ده او وروسته د خلفا او علما په واسطه دا ومرکل شویده نو قضا په اسلامي حکومت يا خلافت کې د دړيګونو ارکان څخه یو مهم رکندای چې د مخاصمت او منازيات د هالو فصل لپاره بنسټي خود شواید او قضا په اسلام کې د حاکمیت محور ګرځل شواید چې حق ته حقوق عمومي د خلکو تمنز عدالت او انصاف ټینګ شي او پر باطل د بوتلاند کا خراب کل شي په دې کې شک نشته چې په اسلامي حکومت کې د عدالت تصور او مفکوره د حاکمیت بنسټ تشکیلوي د هغه چې قضا د خیر پولار روانوي اسلامي اومد به هم د خیر پولار درومي او کله چې قضا فاسده شي نومت اومدنيت به دواړه فاسه شي پټولونه چې د خلک ترمن صحیح او فاسد داویر راټوکیږي خدای چې د فاسد داوي کا چې وال زیاتګي د هیواد قضایی سیستم پورې اړه لري چې څومره پاک نفس او مسلکی قضات پکې ګمارل شوی چې ان الحكم الا لله لا تجمني په اسلام کې د قزاله لپاره صالح سړی هغه ګنل کیږي کوم چې د قران کریم لپاره ایتونه باندې خو پوي کوم ایتونه چې په خصوصي د والدې احکامو لپاره نازل شوي او هم د انګه د احکامو پورې ارونده احادیثو کې باید پوره په حواله لري د ثواب او خطا لري په سماتو ګوپی جنې د جبر او ظلم څخه بیزار وي او د هوا او هواست تابع نه وي او فیصله یې خپل کرې ټولې انل حکم الا له لا ته وي یا د فیصله حق وازه د الله جل جلاله لپاره وي او د ټول انساني قوا او مراجي او د سایدري او تسلط نه پا کی وي. هرbeta امیر یا خليفه باغي باندې نظارات او کنټرول حق لري او دا هم د دې لپاره چې الله جل جلاله د احکام او د تطبیق څخه خمت مهینشي نه د خپل تسادت یا سایدري د تطبیق لپاره. کلاسي وا داواره مستکیږي نو د هالو فصل لپاره یو لاروي شون مقررات او اصول او ترتیب دي تر څو د هغه پټراس کې داوا هالو فصل شي چې د محاکمو د اصول په نمایه دي او دا اصول د قوانینو لمجموعه څخه عبارت دي وو سروضه مدني محکم اصول او تاريخي سایت یې ونند کړته نه کوو د کوم اصول پټراس کې چې وا داوا په محاکمو کې په دوران کې کیږي د مدني محاکمو د اصولو د پایدغ په اړه دا سه ویلای شو چې د مدني محاکمو اصول هغه وخت رامنستل کله چې قزاده دولت یو مستقیل ركن په بڼه را څرګند شو په افغانستان کې تر 1950 شم کال پورې د مدني محاکمو لپاره کوم قانون شتون نه درلود او محاکمو د قضايا او د هلو فصل لپاره د فقهي کتابونو لکه داوا او البينات ماینو ما الاکام او داسې نورو کتابونو څخه استفاده کوله پدیاله سو پنځه د شماریسکال کې د محاکمو اداري اصولنامه چې د مدني محاکمو لومرنه قانون شمیرل کیږي نافذ شو. خو دغه د اصولنامه زيني ابهامات نواقصه او خلګان درلوده نو د همدې دلیل له مخې پدیاله سو د شماریسکال کې یو بل اصولنامه چې د عدلي محاکمو د إجراءات په نومایې ده نافذ شو. خو بیا هم ستونزې موجوده وي. هم دا چې پدیاله سو پنځه پنځوسن شماریسکال کې مدني قانون تصویب شو. او ټولې پر خوانې اصولنامه به اعتبار شوي او د لومړی ځل لپاره په 2013 ماريز کال کې د مدني محاکم د اصول او قانون چې 506 ماده لري تصویب شو چې اوس هم د تطبیق ورده پدې خاطر چې موضوع خروخانه شي د محاکم اصول د لغوي او اصطلاحي له هغه تعریف او لغوي تعریف د لوګاويل hazardous in ulama po de aqida di che usul de fransavi je be procedure de kelme madal da che hadaf ta de rasido de iqdam de tars po mafhum razi yani de haq ro bashon muqarrarat o qawaneen le majmua zakhairat di che de huquqi aw jazai da hawa o de hal o fasl le para karawalkegi istilahi tarif په استلحه د ماکه م وصول د هغه قواعد او تشریفات او د مجموعه خبرات چې د داوی طرفینې قزاي مراجعه او تدرجو په وخت او همدارنګه قزاي او قانوني موضوع ته د رسیدګي په وخت پر حیات کول او مکلف دي د مدني ماکمه د اصول او اهداف د دې قانون عمومي هدف د عدالت تامل او حق حقدار ته سپارل دي خو بنسټیز هدفونه ایدا دي لمرای د اټبا پا او د حقوق برابرۍ په پام کې نیول او په مدني قضیو کې د افغانستان قوانینو پوره تطبیق دوهم په قضایی غړدو کې د عادلانه چلن تنظیمول دريام د مدني دعاوو او د څېړلو چټکوالی چالوړم د دعوي د دوار خو او شاهدانو او احد خبرې د حقوق او واجبو حدود ټاکل پنځم د شهادت او قانوني سندونو قاتع قرینو مستندبه قرینو او د حکم د سببونو او د ارزیابای د قران لار تنظیموال شپغام د استناب غوختنه فرجم غوختنه او د محکمو پرورستوی پرکرو او قرارونو باند د بیا کتن د اروندو 4 تنظیموال د زکه شی موادو د توزیه او تشریح نه ورستا د دغه ویدیو اصلي محتوا ته را ګرځو چې په قضایی سیستم کې د محاکمو قضات او ترمنځ اداري فساد څنګه ترسره کیده د دې قضیه د خرو او په پاره موږ دی وې مدني دعوی مثال ورکاو چې په خصوص ولایت کې د نظر شکوټ ولوسوالي اداري واحد ابتدايي محکمه او خصوص ولایتي اداري واحد مرافعي استناف محکمه ترمنځ د دعوی د وړاند تفصيلي په تصویر کې راوړو تر 386 رازونه باندې پوه شي کوم چې تر اوسه تاسو لپاره یو ما ماده د تابع پای کلا چې مدید یو شی د اکوي نو خپل استدایار سپانا یا د دا تابع لاند مطلب د نده شاکورت ول وسوالې مقام ته ورانده کوي چې بیا حقوق مديريت تر جيكيږي یو مستقیمه توګه د ابتدايي محکمه ریاست ته ورانده کوي او د مدني محکمو د اصول د قانون د نونسمه ماده له مخې په هغه صورت کې چې محکمه ځان د عریضه په موضوع کې له موضوعي او حوزهوي له ځاد صلاحیت ور ونهبلي د داوی پر رات باندې قرار صادر وی اوکه محکمزه انده اړیزه پر رسیدګی کې با صلاحیت وبولی په دغه وخت کې د اړیزه تر رسیدګی پیلاوی د اړیزه د رسیدګی په اړه محکمه د عمرانای ګام پورته کوي په پو قضایی جلسه کې ابتدایی اعتراضات تر رسیدګی ده چې د مدني محکمه د اصول او د قانون 18 ماده په دغه اړه دارنګ څرګندونه لري ابتدایی اعتراضونه لوم رای د محکمې خواخزيتي د رسیدګي ادمه صلاحيت او هم د مدعي او مدعی علیه د احیات او صلاحيات نشټون دريان مدعلیه د مندرج اعداد نه متوجي والی صدور د اريز او معروز علیه ترمنص په د موضوع کې د خوانې قضایی حکم صدور بینظم غیر منقل مدعبهات مثبته اس نه د پیټکاد مدعی علیه ادمه زلیادی شپګابل له هر دعوي سره د قضيه ته باچ په بلې محکمې دایره ده دا. وام په بلې محکمې د مندرجه ارزې په اړه د قضيه دایره ده اته موارد دعوي قضيه د زمان تر مورو لاندې راتلل اوس راځو تر قضایی سیستم کې د فساد تر منځ د فساد رسپاردو مرحله ده لمړی او ټولو اساسي راز د فساد په ټریو اشکالونو قضایی دور کې دا چې په ابتدايي محکمې کې د فاسد دعوي بنیا دي خود شوي د هر افاصید دعوی په محاکم ابتدايي محاکمو کې خودلګي او له همدې غيپ ابتدايي محاکمو څخه صورته هات افاصید دعوی داخلي شوی او په دوران کې شوی په داسه هلك چې ابتدايي اعتراضونو ته رسیدګي پرمحل فاسید دعوی به تفکیک شي چایه محکمه تورنده دا شوی دعوه د دا تورنده ذکر شوی ابتدايي اعتراضونو له موارد څخه عادي دا کنه آیا تاسو له دا د افاصید دعوی سره مخ شوی یاست زموږ سره په لنډ کومنت کې شریک کړئ د نن ورځو په ویدیوونو لپاره از مونchainId سبسکرایب اول او زنګوله باندې کلیک اول ما هیروي چې په دې اړه راتلونکي ویدیوګان پر وخت تر تاسو درو نه سي او کو فيديو مخخښوي نو ضروري لایک او شیر کړئ